الله رسول فرمای لعنت وی پر هغه چا چې د لور او مور په نکاح کې یو ځای کوي. کونډه ده، بچی ده، یو سړی ځان ته وغواړي. والله په دې ښار کې زه تاسو ته دروښایم، والله چې مالا یو ښځه راغلې ده، مالا یو ښځه راغلې چې داسې کونډه، داسې دا مشکل، داسې سړی زما د لور سره هم دی او زما سره هم دی، لاره راوښایه. اوس یو خوا یې په ښکاره نکاح واچي، پښتانه خو نه دی ښکاره کاپیران خو نو نه دي، دی ښکاره کاپیران خو نو نه دي، یو هغه دې د دواړو سره تعلق جوړ کړي. الله رسول فرمایي درې وارې فرمایلی دي، لعنت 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 پر هغه چا چې د خپل کوروالا سره هم تعلق لري، خو دی کوروالا ده او د خپل خواښ سره هم تعلق لري. زه تاسو ته په دې ښار کې درښکاره کوم چې یو سړی به وایي په خپله خوله وایي چې زما د خواښ سره هم زما تعلق شته، زما د خواښ سره. اسی پښتنو خو نو امیان خو بیا وایي خواښ د مور پر ځای ده، موږ خو مور هم نه درته ویلي، هم د مور پر ځای ده هم هغه خبره ده. الله رسول درې واره لعنت تر باندې ویلي، صحیح سلو بیا هغه غریبان یې، هغه کونډې، هغه یتیمان یې، بیا دی روپۍ لري، دی موټر لري، دی جایداد لري. ورسه وګورئ په دې ښار کې وګوره، چا کورونه نه دي قبضه کړي؟ ته په دې ښار کې وګوره، د مسجد جایداد چا نه دي قبضه کړی؟ په دې ښار کې وګوره، د د د د د د د د د اسپتال د پاره ځای وقف شوی دی خلکو نه دي قبضه کړي؟ په دې ښار کې وګوره، ورسه ټپان به په خوا بغه کچرې مچیرو باندې غورځېدلې، په یوه نامو په بل نامه ورسه هلته میونسپلټی لره ورسه الاتې سره قبضه کړه، څه روپۍ دې ته ورکړه، څه دې ته ورکړه، دا ستاسو سبا دکان پر جوړ کړه. بیا د خدای بیچاره تبلیغي راشي پر بورډ ولیکي والله خیر الرازقین وطن. دا هغه ظالمان دي. د الله رسول درې واره لعنت ور باندې ویلې، درې واره. دا به ښار کې نایابه خبره خو نه درته کړې، نه مې دا خبره درته کړې چې یار مولوی صاحب نن مې ستاسو واورېدله. که دې له ما اورېدلې ده، نو خو دغه کوڼ شی دغه ړوند دی، کنه ته په ښار کې وګرځه، تا ته به درک چې دی هغه در معلوم شي. دا هغه د پیغمبر علیه السلام امتیان دي، دا هغه د پیغمبر علیه السلام پر عزت پر ناموس چې سرونه ورکوي، دا هغه ظالمان دي. ښار په ډک دی، نور خو مشوره و پنجاب خبرې به ګرځم سره کوو. دا خبر بیا پر دغه ځای ختم شو.